السلام علیکم عزت منو په پیښور کې یو تاسې واقعه مخې ته راغلی ده چې زړلا خلک ډېر بې دردۍ سره قتل شوی دی او د ده دا قتل څنګه شوی عزت منو تاسو غواړئ چې پېښ شوی نو زموږ د ویډیو ته سره تر اخره پورې ګورئ تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي خو د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ مهرباني وکړئ زموږ عمده چینل ته سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي په پېښور سیمه کې زړلا ډېر بې دردۍ سره قتل شوی دی دوی په پېښور کې یعنې د ګنډې کار کولو او د زړلا بلو رشخه چلوله دغه ټایم کې دا د نیکانو ته ډوډۍ یعنې د غرمې د ډوډۍ ټایم یعنې د زړلا مشر و دغه ته ولاړو او یخشای ودرولې وه نو زړلا فکر وکړو چې زه په دې یخشا کې به د نیک د کور نه ډوډۍ اړوم زړلا ته خپل مشر وویلې چې یعنې دا یخشا خرابه ده د ده دواړه بیرنګان ماتې په دې کې مثلا د مانه پیسې والا او د سپلو ګاډي کې لاړ شه خو زړلا پوره وات او د خپل د ورور خبره یې ونه منله نه که ګاډی د روان کړو څه مزل یې پرې وکړو مخې ته موټرسایکل والا ورته راغله او د موټرسایکل والا د ده ګاډی مو وخو او ده ته یې کنځل وکړ خو ده ورته څه ونه ویلې چې دوباره یې ورته بیا کنځل وکړ دا ورپسې ورکو شو او یو بل سره یې لاس واچولو خو هغه ټایم کې د هغه ځي خلک راپاسېدل او دا یې خلاص کړ موټرسایکل والا روان شو د ده نه مخکې او د ده مخه یې ونیوله هلته کې بیا ودرېدل هغه ځای کې بیا جنګ جګړه شروع شوه دی په جنګ کې یو کس د موټرسایکل والا یو کس تمانچه راویسته او زړلا خلک یې په سر باندې ویشت چې ولګېدو او ډېر بې دردۍ سره قتل شولو او د زړلا قاتلان په موټرسایکل باندې وتښتېدل تر اوسه پورې د قاتلانو څه پته ونه لګېده چې دا هلکان څوک وو او زړلا یو یتیم بچی و د ده پلار مور او مور یې ژوندی وه د زړلا مور ته الله تعالی دې د زړه صبر ورکړي زړلا نور تفصیلات به زه تاسو ته په بله ویډیو کې پیش کوم زمونږ د بل ویډیو انتظار کوئ زمونږ نننۍ معلومات د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ او سره د ټلې نشان وښایئ ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.